دا د مور د غیږې تنکي ماشومان د بهرنیو ځواکونو د هغه بمبار په پایله کې زخمیان شوي چې د یکشنبې په ورځ د هسکې مینې ولسوالۍ د مریض په سیمه کې په یوه کور کې د عیش وسلوال په نښه شوي وو. د دې پیښې نه د جلال آباد مرکزي روغتون ته 8 تنه زخمیان راوړل شوي چې پکې 2 تنکي ماشومان او 15 مېرمنې دي. د دې پیښې عیني شاهدان وایي په کوم کلي چې بمبار شوی هلته د فاتحې مراسمو لپاره ګڼ خلک راټول شوي وو. دوی وایي په بمبار کې ډېر خلک مړه او ژوبل دي خو کره شمېره یې لا روښانه نه ده. من مدیر خان د راست کمنې ولسوالۍ اوسېدونکی یم. د ډر خانو کلي د امنیتي صاحب زیارت کې د خیرات موضوع وه او فاتحه وه. دا نه خلک راټول شوي او د هغې نه بمباری وشو چې په نتیجه کې ډیر زخمیان او شهیدان موږ د لاسه ورکړي دي چې څه شهیدان او زخمیان په هغه ساحه کې اوس هم قرار لري او ساحه د ډیرو سختو مشکلاتو سره مخامخ ده. خو د هسکې مینې ولسوال حاجي سازولي بیا د ټلیفون په لیک ازادي راډیو ته وویل چې بمبار په هغه کور شوی چیرته چې د عیش وسلوال پکې راټول شوی وو. دی وایي په دې سیمه کې د ګډو ځواکونو لخوا عملیات روان وو چې د یاد کور څخه 2 ځلې پر ګډو ځواکونو انداخته شو. ولسوال صاحب ولی وایي په دې بمبار کې د داعش 15 مهمو سرګروپانو په ګډون 15 داعش وسلوال وژل شوي او 15 نور زخمیان دي. دی وایي د دې بمبار له امله په دې سیمه کې د ملکي خلکو ته هم تلفات اوښتي دي خو په خبرې تر اوسه یې کره شمېره نه ده معلومه.